د پورن نا تر بنیره پوری دا مین روټ کوم چې زمنګ سابقه ایم پی اے او د پاکستان مسلم لیگ نون موجوده صوبایي امیدوار فضل الله پیر محمد خان یو غټه کارنامه ده دا هغه روټ دی چې په کوم روټ ډیر خلک تګ را تګ کوي د دې روټ نه د مخوزو غوندي یو غټه علاقه د پورن مین بازار الوچ سره سره بنیر پیښور اسلام آباد او نور غټو خارونو ته په اسانه او کم وخت کې تلل کوي چې کله هم په جمی کې په یختنګي کې ډیرې واوري وشي نو بیا ټول پورن تحصیل دپاره سوات او پیښور ته د تلو واحد لار همدا کیدای شي 19 کیلومتره دا مین غټ روډ چې په کوم هر قسم گاڑی سفر کوي د دې روډ په جوړولو د مخوزو خلکو ویناوه چې په علاقه کې په خوراک ساک سیزونو په قیمتونو کې ډیر کمی راغلی دا هغه روډ دی چې په کوم ټول مخوزو بشمول پورن ډیره په اسانه او لږ دوخت کې مین خار پیښور سره سره د ملک نورو غټو خارونو ته تګ را تګ کوي په خپل وخت کې د فضل الله پیر محمد خان دا غټه کارنامه نن هم د علاقې خلک په فخر یادوي د پورن بنیر روډ په جوړولو هر کال په ګرمۍ کې د سیلانیانو راتګ یختنګي بشمول ټولې شانګلې ته ډیر زیات شوی هم په دې روډ بنیر سره سره د ملک نورو خارونو نه هر کال په ګڼ شمیر خلک د سیل دپاره په اسانه د شانګلې چکر لګوي نو د دې روډو خو مین اثر کې بنیادی دغه دا چې دا د فضل الله ایم پی اے سابقه ایم پی اے چې فضل الله دا هغه یو غټه کارنامه ده او په دې سره زموږ د ټولې علاقې بلکې د پورن سب ډیویژن چې څومره خلک دی هغه زموږ د پیښور سره په هغه تک را تګ ډیر کم شیری او د نه ډیر علاقې خصوصا زموږ دا درې یونین کونسل چې اسماعیل خیل موسا خیل او دا چوګا یونین کونسل دا ډیر زیات مستفید دی ځکه چې موږ دلته په دوو ګنټو کې سواړې ترسو د هغې نه په دوو ګنټو کې موږ پیښور ترسو نو په دې غړه چې موږ زور صرف مینګوري ته موږ په درې څلورو ګنټو کې برسېدو نو دا د هغه ډیره اهمه کارنامه ده او په دې خصوصا زموږ په دې علاقه ډیر غټ اثر پرېوتلی او دلته چې لکه موږ چې په دلته کومه سودا کوو بیا په زو په الوچ کې کوو الوچ زموږ پورن سب تحصیل دی خو دلته هغه شی په نیم په نیمه دلته ښه میلاویږي هغه زیاته مین وجه صرف د دې روډ ده که دا روډ نه وي نو موږ به ما قشن ډغرې وهلې او هغه زوړ چوګا به زړه کیسه به بس دلته نور پکې څه نه وو بیا نو موږ خصوصا د دې اوس هم ستاسو د میډیا په ساتت د ایم پی اے فضل الله شکریا هم ادا کوو او د دې خصوصا د انجینیر صاحب چې هغه هم په دې علاقه کې ډېر زیات کارونه کړلي هغه په دې کې زیات هغه خپل کوشش هم او دې کې خصوصیات کوشش زموږ دلته د ناظم صاحب چې حبیب ناظم صاحب د هغه وارث صاحب خلیل الرحمن شهید صاحب زیات تعاون پکې دا غو چې هغه په دې باندې ډېر زیات زور لګولی چې موږ له دا روډ په کار دی او د هغه په کوششونو سره دا روډ نن الله رحم دی ایف ایچ ای ته حواله دی او موږ په زور ازواو ټول خلکو ته سهولت دی د دې روډ په باره کې خو موږ دا وایو چې دې مخوزي ته مارتونګ ته پورن تحصیل چې کوم راځي پورن هغه ډیرو پورې ټوا پورې د دې روډ ډېره غټه پیدا را او په زړه دی او غټه کارنامه کړله او انشاءالله زموږ دا امید دی چې دا خونان روډ چې دی دا به د منګوري کوم دا موږ ته ډېر شاټ دی چې داسې 96 دی منګوري ته او داسې 46 کیلومتر دی زموږ دا امید دی انشاءالله موږ به هغه کامیابو او دا روډ به پی د منګوري سره ټچ کوو او همداسې به ټچ کوو لکه دا چې څنګه والا شی دی همدغسې به موږ د هغه نه غواړو انشاءالله هغه به یې داسې کوي زموږ دا امید دی جی د دې خو بنیاد داسې دی چې د دې ټول کریډټ چې دغه فضل الله ته ځي او موږ ډېر په سخته کې ژوند تیر کړی دی موږ به د دې نه چې تلو نو مې خو دا سړک بالکل د دې څه بنیاد نه د هغې نه وروسته هغوی دلی کې دا روډ سیرې بالکل مې یو کرښه وه د هغې نه وروسته هغوی د دې د پخوالي کار کړی دی چې په دې باندې هیوي ټرافیک چې دی هغه نن سبا ځي راځي او موږ به سواړی ته چې زموږ تګو یا دې علاقو ته تګو نو ډېر زیات یا مریض به یا څه به نو موږ ته ډېر زیات تکلیف وو نو موږ د دې د فضل الله دی د هغوی ډېر زیات شکر گزار یو چې موږ ته دا یو سهولت راکړی دی او موږ ته څه تکلیف چې دی نو هغه تکلیف نن سبا نشته ځکه چې مخکې به دې طرف باندې کله ګاډي تلو نو موږ به د غرونه چې راکوزېدو موږ به دا مخکې ځي کې به ګاډي لاندې کړو دومره زیات انتهایي په قلاره به ګاډي ته او ډېر زیات خټې به وي انتهایي تکلیف به اوس موږ دغه تکلیف مکمل ختم شوی دی موږ که سواړی ته ځو یا نږدې علاقې ته ځو نو موږ ته ګاډي هم ډېر دي په دې باندې ګاډي تلم نه وو به نه اوس ګاډي هم ډېر دي او هر قسمه سهولت چې موږ ته دې روډ د وجې نه دی موږ د هغوی ډېر زیات شکر ګزار دی موږ د احسانات او د هغوی ډېر زیات ملازیر به موږ تقریبا ټولو ته موږ ټولو ته لکه موږ داسې کوز پاو دی په دې کې موږ سنگړی دا په دې کې زموږ د مارشکنډی دا په دې کې زموږ شکولای دا طرفونه دي زموږ دې طرف ته کتک دی کدي طرف ته تک دی نو هر طرف ته لکه داسې چیز نشته چې هغه مطلب د دې نه فائدہ نشته جی دا روډ چې دی دا د انجینیر صاحب انجینیر امیر مقام صاحب او دا ملګری چې کوم دی فضل الله چې کوم چې د مسلم لیگ نون سره تعلق ساتي دا د غو بوجا دا روډ کامیاب شوی دی
د دې روډ اصل مین کم وجه چې دا دغه زمنګ د شنګلي خلکو د سواد د بنیر خلکو دغه د خار درتلو تګو او نور چې کم سہولت چې دغه دې سره ډیر زیات سیوا شوی دی بل زمنګ انتهایی سفر ډیر زیات کم شو انتهایی آسان شو بل بنیر سره مون کنیکټ شو ډارې غې سره مون کده پنده اسلام آباد فاصله وګورو منګوري په سایت چې ګورو نو 7-8 غنټې لګي په دې سایت مون چې مونږ زونو 4-5 غنټې چې خپل سړی سره خپل ترانسپورټ کې پبلک نو بیا هم دغه 4-5 غنټې سفر زمونږ کی نو دا روډ چې جوړ شوی دی نو مونږ زمونږ د علاقې او خلکو پیژندلې ده چې مطلب دلته هم داسې یو ښکلی کلی شته داسې چې خلک ورته سیل نم تللی شي او زمونږ چې کوم تعلق دی بهر خلکو سره هغه هم په دې وجه ډېر زیات سیوا شوی دی نو په دې د دې روډ چې دی مونږ دی مونږ ته یو قسمه ګفټ راکړل دی زمونږ انجینیر صاحب او رفض الله چې کوم ایکس ایم پی اے دی دا مونږ له یو تحفه ده زمونږ ټولو خلکو دپاره او مونږ د هغو ډېر زیات شکریا ادا کوو چې مونږ له یو داسې غټه تحفه زمونږ شانې خلکو لکه چا چې په سکینۍ حسابولو د دې روډ په وجه مونږ چې نو مونږ هر سبا نن څوک پیژني او زمونږ د بار داسې ښارونه کسان نه شي زمونږ میلمانه نو په دې وجه زمونږ نه هم تپوسونه کوي چې مطلب ستاسو روډ دا څنګه یو مطلب کمه ذریعه منی شی دی نو مونږ ډېر په فخر سره وایو چې دا زمونږ چې د انجینیر امین مقام صاحب کم چې د کے پی کے کم مسلم لیگ نون صدر دی او زمونږ ایکس ایم پی اے فضل الله صاحب دغو په وجه چې دی نو دا روډ جوړ شوی دی.